پښتون د یو غیرت د پاره سل غیرت بیلی. پښتون د یو غیرت د پاره سل غیرت بیلی. عقل راشي خو چې هر څه بدقسمت بیلی. او ضرور عزیز یو معمولی خبره نشي وړی. ضرور عزیز یو معمولی خبره نشي وړی. سپای ته خان وایي تاڼه کې په یولت بیلی. او په نشي جنگ کوي د مالو سره خلاص شي پکې. په نشي جنگ کوي د مالو سره خلاص شي پکې. دا داسې ده لکه د خر سره چې کته بیلی. او نرتوب دا نه دی چې په زور باندې دی ومني څوک. نرتوب دا نه دی چې په زور باندې دی ومني څوک. نرتوب حالت دی چې څوک ستا له شرافته بیلی. او دا شعر ده چې جوارګر خوي کله کله خو بازی وګټي. جوارګر خوي کله کله خو بازی وګټي. او دشمندار خنوي لګیاوي تر قیامت بیلی. او کوم د شګو په شان خپلو کې نفاق وي داسې. کوم د شګو په شان خپلو کې نفاق وي داسې. منتشر کام به د دشمن له جمعیت بیلی. او بیا جوړې وشي چې کورونه یې کنډر کنډر شي. بیا جوړې وشي چې کورونه یې کنډر کنډر شي. رونه زامن چې پکې داسې بیش قیمته بیلی. او پکار د مخ کې خپېماني چې مزوانان بچ شي. پکار د مخ کې خپېماني چې مزوانان بچ شي. او سروغې جوړې چې بیا هر څه هدایت بیلی. دواړه مخه ښکل شوم په شکل باندې دومره مزیدار نه یم پیره. بېلارې راته مه وایه دا خوله به دې کږه شي. بس دومره قدرېده چې ستا په لار نه یم پیره. ټوپک به یو نیم ګرځوي د مجبورۍ د لاسه. ټوپک به یو نیم ګرځوي د مجبورۍ د لاسه. او ډېرو راغستې دي مونږ وینو د مستۍ د لاسه. او چې خلک یې وویني پردي واده کې ډزې کوي. چې خلک یې وویني پردي واده کې ډزې کوي. او مور یې له کوره وي شړلي د روټۍ د لاسه. او خلک په سبق وایي بچو نه لوی سړي جوړوي. خلک په سبق وایي بچو نه لوی سړي جوړوي. او موږ ترې جوړ کړه میلوګان د دشمنۍ د لاسه. او عزت په علم کې دی مونږ یې پس شي کې ګورو. عزت په علم کې دی. عزت په علم کې دی مونږ یې پس شي کې ګورو. ښه په لعنت شو د ټوپکو د دوستۍ د لاسه. او پلار جنګونه کوي پوزه باندې مچ نه پرېږدي. پلار جنګونه کوي پوزه باندې مچ نه پرېږدي. زامن سکول نه پاسولي د نیستۍ د لاسه. او د دشمنو شوقیان چې ستړي شي تباه شي نو بیا. د دشمنو شوقیان چې ستړي شي تباه شي نو بیا. یو وایي ستا بل وایي ستا د بدماشۍ د لاسه. او ستا صرف ساندې دي افګاره ساندې څوک خوښوي. ستا صرف ساندې دي افګاره ساندې څوک خوښوي. ښه به نوم وګټي د داسې شاعرۍ د لاسه. او یو غزل درته په خپلې خوښې وایم چې په دې خلکو کې چې ژوند کوم جانانه. په دې خلکو کې چې ژوند کوم جانانه. بس جهاد زخه سرګن کوم جانانه. او ستا د مینې عبادت داسې ادا کم. ستا د مینې عبادت داسې ادا کم لکه علم د دیوبند کوم جانانه. او کوم تصویر کې چې له تا سره زه راشم دې تصویر کې څومره خوند کوم جانانه. او کوم تصویر کې چې له تا سره زه راشم دې تصویر کې څومره خوند کوم جانانه. او په وفا او په جفا مې څه کار نشته خپلې مینې ته خاوند کوم جانانه. او د افګاره تش په دې باندې خپئ لیونی تا ته پن کوم جانانه. ډېره ډېره مننه تشکر.